نبی علیہ السلام فرمایي چې قیامت ورځ چې دا هغه ډیره سخت ورځ ده. پیغې ورځې باندې به هر سړی په جان باندې وای د محشر میدان چې ټول مخلوق الله پاک سره جمع کوي نو دوی چې له قبرونو روزي دو به واړه برهه نه وي، لن غړ به په بدن باندې به کپړې نه وي. نو عائشہ رضی الله عنها پوښتنه وکړه نبی علیہ السلام نه. عائشہ رضی الله عنها د نبی علیہ السلام بیبي دا کوروالی دی ټبره ده. و یا رسول الله دو به شرمېږي نه چې دا واړه لن غړي یو بل ته بسره ګوري نه. نو نبی اسلام ورته فرمایي چې عائشه اگر ورځ ډیره سخت ده، ډیره د هیبت، ډیره د دهشت والا ورځ ده، یو به بل ته نه ور خبر. هر سړی به په خپل جان باندې د خپل اعمالو په وجه باندې با څوک تر شنګري پورې خلو چډوبي، څوک په تر پونډۍ پورې، څوک په تر نامه پورې، څوک په تر ټټر غړۍ پورې، او څوک په واړه خلو چډوبي د خپل اعمالو په وجه باندې. نو بل چاته به څوک نه ور خبر، هر سړی به په خپل جان باندې. نو عزتمنو دا ډیره سخت ورځ ده. په کار دا ده چې ډیر ورځې پر دې سړی له مخکې نه تیاری وکړي. یو ور دي چې سترګې پټې سي، حقیقت تر باندې کولاو سي، بیا چې کومه دي کتا باندې حقیقت کولاو سي، بیا چې فائدہ نه درکوي. او بیا الله پاک فرمایي چې الله پاک فرمایي په قران پاک چې وایي قیامت ورځ چې دا هغه داسې ورځ ده چې یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابيه و صاحبته و بنيه لكل امرئ منهم يومئذ شان يغني. وایي هغه داسې ورځ ده چې په هغه ورځ به هر کس لخپل ورور نه، لخپل مور نه، لخپل پلار نه، لخپل بیبي نه، کوروالو نه او لخپل زوی نه لیغه نه به پریږي. عزتمنو دغه خوږه شجا چې زه مور ور پاره ناراضه کم، پلار ور پاره ناراضه کم، ورونه خويند ور پاره ناراضي کم، دغه خور چې د بل تمانه بیا قیامت پر ورځ باندې پریږي په شمار بنسي رایا. دغه ورورو چې زه روا ور پاره کوم، نه روا ور پاره کوم، په وی باندې نمخ ناړم، وای دا په قیامت پر ورځ چې کومه دی بیا ما تر شاکی ما بنه پیژني. او دغه خوږ اولاد چې زه په وی نه ور پاره اړیا، حلال ور پاره کوم، حرام ور پاره کوم، رشوتونه ور پاره خنه لوی نه مخ نور پاراړم، دغه بچای چې کومه دی دا په قیامت پر ورځ ما پیژني نه چې تا مشتری چې واسطه رشتہ داری لا پلار زوی وسره کنو. نو عزتمنو چې پیغه ورځ باندې دغه رشته چې نږدې رشته دي تاسو موږ نه دور لريواله کوي، بل لدې نشه نه ده چې دغه رشتو پر داسې کارونه نه کوو چې هغه په وجه باندې تاسو موږ نه الله پاک ناراضه کیږي. نو الله پاک مخته فرمایي چې داس یو حالت پي، داس یو دهشت او خوف پي چې دا ورونه خويندې پلار مور شجا دا بواړه بي پروايي سره یو بل ته بني سره ور خبره. نو مفسرینو په قران پاک تفسیر چې د دې آیت دا تفسیر کړای دا چې دا دوه وجه کې دی سي. یو وجه خدا د چې د قیامت ورځ به ډیره سخت وروږي، هر سړی به په خپل جان باندې بل ته بني ور خبره. نو چې کبا یو تر بل سره پریږي. او دومره وجه دا لیکل دا چې چونکه د مور، د پلار، د خور زوی، د خوږه شجا وې دا بل دین ډاریږي چې دا سني چې دا ورور لمانه ونه کوي غواړي، دې وینې کوي ضرورت سي یونه کوي کمي ادا لمانه غواړي. دغه سی په پلار زوی چې کوم دی زوی بل پلار نه چنګوي، پلار بل زوی نه چنګوي، شجا بل میړه نه چنګوي، میړه بل شجا چنګوي، زوی بل پلار نه چنګوي، پلار بل زوی نه چنګوي، او زوی بل مور نه چنګوي. دغه خوږه مور چې دا بچای په ګډه شوره ولای دا بیا استر کړای دا تربیت کړای دا بولی میتازي صفا کړی دي، دغه بچای بنن مورو کوي رکی وای